شو من جسون اترايا شغلت انا زبكو لغني خان شهر
Akbar Khan. Thank you.
چې کوم ستونزې تیرېدې یقینا په هغې کې چا هېڅ هم خبره نه شوه د ښکاره کولې،
خودی سړی د سینرمی لیکلی دی چې سړی بوګنولې دی او راپارولې دی هغې لارې ته او په پېښور کې پرخرمه جوړوه. داسې بلا سندرې نظمونه یقینا چې چا به خپله د زړه خبره هم چاته نه شو کولی او دې سړي نغمې ولیکلې نظمونه یې ولیکل او دې پښتنو لس ته یې ډالۍ کړه. دا زمونږ د خوشقسمتۍ خبره ده چې هغه زموږ سره په دې محفل کې ناسته کوي او د هغه نه به نوې غزل هم اورو. دا ملګري خو بې وميني او د کیمرې په شا باندې چې کوم ملګري به بیا ګوري دا پروګرام نو هغوی به هم د عابد صاحب د شعرونو نه خوند واخلي. عابد صاحب ته خو خاص کوم چې راشي او موږ ته خپل څو شعرونه ووایي. عابد صاحب ملګرو د ثوابې غیرتمندو پښتنو ملګرو خو به تاسو ټولو ته پته چې زما ستاسو سره څومره مینه ده. ما ته خو ستاسو د مینې پته ده چې د ثوابې د خلکو زما سره څومره مینه ده خاورې د خلکو. ډېر خوشحاله یم چې سره د ملګرو دلته ناست یو. شعرونه خو اسرت صاحب چې وي نو ابي خوشحاله وم چې هغه راغلی دی او دوه درې ورځې وشوې چې موږ سره په دې محفل کې ناست دي. نظار باندې خوشحاله شوم چې یو څو ورځې پاتې دي زه به د اوبیا ته دلته کې د ټولو ملګرو په راتلو باندې را یو ځای کېدو په دې یو ځای ناست یم زړه ته هم ډېره زیاته خوشحالي ورسېده. په دې موقع په دې محفل کې یو یادونه داسې سړي چې هغه په دوبۍ کې ناست دی زموږ یار دی قریش چې هغه نن هلته دی خو زړه یې دلته دی زموږ سره هغه دی پروګرام نه زموږ د راتګ نه زموږ د راغونډېدو نه ستاسو د ټول هغه خبر دی زموږ سره نشته ډېر کمی محسوسو او الله دې ښه کړي. د هغه مننه کوو چې د هغه مینه زموږ سره شامل ده په دې کې. د اورنګزېب مننه کوو چې هغه دومره ستړې کوي چې دا ملګري راغونډ کړي را یو ځای کې. د درد صاحب ډېره شکریا ادا کوو چې ډېر په مینه باندې ډېر په پولیس باندې راغی او هغه مینه او اخلاص یې تاسو دلته مینه چې هغه څنګه لګیا دی. موږ غوښتل چې هغه واورو نورې واورو نورې واورو خوند راکوي راغه ټول سندرغاړي په خپل خپل ځای خدي خو په دې موجوده وخت کې دي. ایماني خبرو کو زموږ تنده ماتېږي نو هغه درد صاحب دی چې د هر طرفه کې زموږ تنده ماتېدی شي. زما غزلې په کې وویلې شوې ډېرې زه بیا داسې تنګ غوندې شوم چې زما ونه وایي ځکه چې د درد صاحب سره نوره ډېره ښه شاعري د خو خو شاعرانو شته په کار دی چې هغه موږ واورو. زما شاعري خو زما ملګرو په کتاب کې یاد شي او اورو امام وخت وخت ویلي او پاتې شو د شعرونو خبره نو هغه دوه شعرونه دغه ما وي نو هغه رانه ده مخکې ووي او یو ځل ورو باچا راغلی او ته وویته نو هغه داسې په اوله اوله کې چې کله هغه ورو ورو مقبول شو نو هغه هغه ټپې وي چې هغه به کله کله هغه نو د قریش کشر ورور د ګپ ته پاره نظاوي چې هارون باچا ته وایي چې هغه ټپې دي مخکې که څوک یې دي ونه کې خاورې پیدا سندرې مقت لوي او د وګو تګو د بے وس ژوند خبر وکې. د وګو تګو د بے وس ژوند خبر وکې کده نه کوي آشنا سندرې مخت لوي او چې د لاهور بازار حسن ته ګنا نه وای. چې د لاهور بازار حسن ته ګنا نه وای په پېښور کې به ګنا سندرې مخت لوي. چې د لاهور بازار حسن ته ګنا نه وای په پېښور کې به ګنا سندرې مخت لوي. ډېره مننه. یو دوه شعرونه نور دي چې زړه خو لیونی وي د چا نه مني. زړه خو لیونی وي د چا نه مني یو جانان مني او دنیا نه مني. او ته مې زړه ته ووایه چې صبر شي. ته مې زړه ته ووایه چې صبر شي ستا خبر مني زما نه مني. یو دوه شعرونه نور چې مونږ د پاره خو هغه خلک درکار وي. مونږ د پاره خو هغه خلک د کار وي په پښتو چې وي مین نو زمونږ یار وي. او چې په فکر سو پښتون وي زمونږ زړه وي. چې په فکر سو پښتون وي زمونږ زړه وي عبد جان که د ښار که د نوخان.
درد صاحب نے میرا دغه کړی وغه او یو غزل دی چې ستاد وپا پلار سمې نه راځي ستاد وپا پلار سمې نه راځي خو زما مینه کې کمې نه راځي او قربان قربان دی لړوندی نظر قربان قربان دی لړوندی نظر زیل میں آپ سے زڑکے نہ راضی او زب سلگو کے ورتو ہم او خاندم زب سلگو کے ورتو ہم او خاندم مال دیا پشان زیادتے نہ راضی او اس دبلے دا خطو سپا دی دی اس دبلے دا خطو سپا دی دی پا دیلا آغا لیوانے نہ راضی او ابدا زلد سبر کڑی دے جو ابدا زلد سبر کڑی دے جو बताओ साहब ऐसे पेरी ना था अभी से अब वही से तो मारे के लामू ने भी नहीं चुको आज तो सर से के इधर तो मैं एक तरह के मंत्र शेर उन्हें भी हमारे और तकतर भी ना अभी से अब तो वो भी होगा तो कम ना अभी से है तो भी अब वो हुआ ही